هارون رشید باچا د مرګ په بستره باندې سملاست بیمار شو ځنکدنې و دا بالودانه وله راغې هغه چاړو امسی وله جیب کې راوړی ورته تپوس ترې کوي باچا ولې ورته وایي بالوله ډېر په سفر روان یم په اوږد سفر روان یم ښه بادشاه وایه که نه څونه خیمې او دغه دې مخکې لیږلي دي څونه اسونه او څونه وینځې او غلامان دې مخکې لیږلي څونه پروګرام دی وایه څونه راشن به ځان سره وړې هغه ورته یې بالولو پریشانه بېوقوفې زه په داسې سفر روان یم چې هلته نه زما وینځې چلیږي نه نوکران چلیږي نه چاکران چلیږي او عام سفر نه دی دغه سفر باندې ته به په عربۍ باندې پوهېږي نور به په یو ژبه نه پوهېږي ځکه قبر کې بس عربي شوه چې ستا باندې مرګ راغی بیا ستا ټول نظام په عربی کې چلیږي زما محترمو که ستا را پاسېدل کېږي په عربی کې به تکلم کېږي پرښتو سره د وابستګي راځي په عربی کې به تپوس کوي نبی علیه السلام عربي وکنه په محشر کې ولاړې موازنه دې کېږي پتله د میزان ولاړې پرښتې کې مې ولاړې عربی کې تپوس کوي جنت کې ژبه د جنتیانو دا په عربی کې د ټول عربي شوه جي لومبې ستا ژبه کنورټ شوه عربی کې تپوس کوي لومبې تپوس کوي یو انسان وی یاره جی ما نه به تپوس کوي چې من ربک زه خو نه پیژنم چې دا دی څه وایي نو ژبه به بدلی شي جی بیا الله به تا ته دغه وروښیي لومبې تپوس به درنه وکړي چې من ربک الله دې څوک و وایه رب دې څوک و په ځمکه دې د کوم ذات عبادت کړی دی وایه دا تپوس کېږي وایي رابعه بصري یوه زنانه ده بزرګه زنانه ده خپل ځان او خپل ټول وخت دین ته او الله ته وقف کړی وایي چې کله وفات شوه نو قبر کې فرښتې راغلې ړومبې تپوس یې ته دا وکړه وایي من ربک الله دې څوک دی او رب دې څوک دی نو دا رابعه بصري ورته جواب کې وایي ته خو ما نه دا تپوس کې خو اول مالم د یو خبرې جواب راکړه هغه الله والا خلکو جي دا فرښته حیرانه شوه تپوس کولو والا خو زیمه دا ما نه تپوس کوي وایي وایه څه وی وایي دا راته ووایه چې ته د کوم ځای نه راغلی هغه ورته زما ډیپټي دا ده چې مړې وشي نو د اسمان نه راځم فاصله په اسمان او د ځمکې څومره ده څونه زره میټره ورته یاد کړه او څونه فاصله یې یاده کړه چې 500 کاله یا څونه مزل د اومې کې دلته راورسېدم وایي ښه وایي تا نه تپوس کوم الله پیژنې ولې نه زما الله دې پیژنم که نه وی وی دومره مزل تا وکړه دومره فاصله دې وواله تا نه الله هیر نشو ما 2 ګزه د ځمکې نه لاندې رالم ما نه به الله څنګه هېرېږي د ما محترم بس الله ګویه بره نه جواب ورکوي دا پرېږده دا د ما په عاشقانو کې ده ګویه د دې ټوله زمانه ما سره په ربط کې تېره شوې وه نو ما وویل لومبې تپوس په قبر کې کېږي چې من ربک وایه الله دې څوک دی نو که په ځمکه د الله پیژندلی او د الله د قوانینو موافق د زمانه تېره کړې وه خو ورته به ووایي چې ربي الله زما رب الله دی او که نه په مخته ځمکه تا هر قسم ګناه کړې ده د الله نافرماني دې کړې ده د مونځ دپاره تا سره وخت نو د درس دپاره په جومات کې تا ناسته نه شوه کولی هلکه تا د مسلمان سره ښه زندګي نه شوه تېرولی په کور کې د اسلامي موافق زندګي نه شوه تېرولی د الله د قانون د لا اله الا الله محمد رسول الله د کلمې د سورې لاندې د زمانه نه وه تېره کړې ته به وایې لا ادري زه خو نه پوهېږم چې ته څه وایې چې په ړومبي جواب کې غلط شوې چې لا ادري نه پوهېږم بس هغه بیا نور تپوسونه هم نه کوي د ما محترمو ګروز وسره او هغې سره داسې ګروز ني یو ګروز چې مړي له راخلاص کي تر 9 ځمکې پورې لاندې ورسي او دا زړه یې اوچ وي بار د وجود نه راوځي د ما محترم او دا عمل ورسره کېږي بیا دویم تپوس کوي وایي تپوس بعد علما کرام وایي چې د نبی علیه السلام مبارک چهره ورته ښکاره شي په قبر کې توجه کوئ دې خبرې ته تاسو وایي چې من نبیو که تاسو به دا اورېدلي خو تفصیل ما نه واوره چهره ورته د نبی علیه السلام مبارک ښکاره شي په قبر کې نو دا فرښته ورته وایي ما كنت تقول بحق هذا الرجل د دې سړي باره کې د څه خیال دی دا څوک دی لکه په دنیا کې دی د خپل مال جان اولاد نه ما سوا د آقای نامدار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک سره عشق تیر کړي گویا چهره به پیژني چې دا د ما پیغمبر دی د ما محترم
او ته به دا زما پیغمبر دی محمد مصطفی صلی الله او کنا په دنیا کې د چرته په کستم دا ارزونه د کړي چې الله زه د خپل پیغمبر سره په خوب کې چې ته ملاقات وکم ته به لا ادري نه پیژنم چې دا څوک دی او چې دا د انکار وکړه چې دا نه پیژنم چې د پیغمبر نه دی په قبر کې انکار وکړه چې شکل درته ښکاره شو چې نه پیژنم زما محترمو بس تباهي هي تباهي ده بیا تباهي ده عذاب د نورم سختیږي بیا چې د پیغمبر الله دې موږ د دې نه وساتي چې د پیغمبر نه انکار وکړو چې نه پیژنم د دې زمره کې موږ رانه شو دا ډېر سخت دغه دی جی بیا دریم تپوس کوي وایا ما دینو که دین دې څه دی نو که دې ورته ووایي چې دینی الاسلام اسلام والم مانه مسلمان یم بس پرښته به درته اواز وکړي چې نیم کنومت العروسې داسې اوده شه لکه د واده شپه چې ناوې د بل کور ته راشي او میلمنه اوده شي د ما محترمو او د جنت د دروازو نه د جنت د باغیچو نه ورته یو دروازه کولو شي د جنت خوشبویې پرې لګي د ما محترم ټول څوک سره سبحان الله او که نه داسې نه وه دا درې تپوسونه کېږي او په دې کې فیل شوې د ما محترمو بعضې خلک وایي یاره جي عذاب به د قیامت په ورځ باندې میلاویږي قبر کې خو څه نشته دا بعد خلک وي دا ستا غلط فهمي ده نبی علیہ السلام فرمای دا خبره یاد ساته من ماتا څوک چې مړ شه فقد قام په تحقیق سره په ده باندې قایم شه قیامته قیامت زما محترم خود په ده قایم قیامت په جاری شه نو که اوس نبی علیہ السلام فرمای چې دا قبر القبر روضة من رياض الجنة نبی علیہ السلام فرمای دا قبر بیا ستا دپاره د جنت ته باغیچو نه یوه باغیچه وګرځم دومره به یې درته کولو کوم چې تر کومې پورې ستا د نظر مانا شعاګانې رسي او کوم دی پورې ستا نظر لګیږي دومره به درته دا قبر لوی کم او که نه انکار دې وکړو زه دې ونه پیژندم زما پیغمبر دې ونه پیژنده دا قبر به در باندې د څلورو اطرافو نه داسې راتنګ کم نبی علیہ السلام فرمایي چې دا چجې به دی یو بل کې داسې ننوځي او د لوک غوښه دا لوک په دې دماغو سره وجنګېږي څلور طرفونه به در باندې قبر تنګ شي د ما محترم او ما وی درې څیزونو نه انسان نفرت کوي په دنیا کې یاد ساتئ ښه درې څیزونو نه انسان په دنیا کې نفرت کوي په هغې کې د ټولو نه مخکې تیاره دی زما محترمو تیاره انسان تیاره نه خوښوي بس دا د انسان فطرت دی رڼا ته زور کوي او په قبر کې به تا باندې تیاري دویم چې انسان ته نفرت کوي هغه یوازې والی دی زما محترم یوازې انسان چې عاقلیږي بالغیږي دا تصور کوي چې الله واده به څنګه کوم جوړه راله پکار ده دنیا کې که ته یوازې مې ملګری به خامخا لرې په هلکانو کې به تا ځان له ملګري کتري بس یاره جي دا مې ملګری دی دا مې یار دی دا مې دوست دی یوازې زمانه څوک نه تیروي یوازیوالي نه انسان نفرت وي او په دغه قبر کې به تا باندې یوازیوالي م راشي دویمه خبره په دریم کرت باندې انسان تنګوالی نه خوښوي زما محترمو ازادوالی خوښوي ازادي خوښوي ورنه جیل څومره لوي خو تنګ زما محترمو د انسان موافق چې دی پکې قید جیل یو قسم نه خوښوي دغه رنګې دغه تنګوالی درې څیزونه چې انسان ته نفرت کوي په یک دم به ستا قبر کې راشي او بله خبره کوم دا جنت به دا قبر به باغیچه هله ګرځي چې کله دې په دنیا کې الله پیژندلي هغه یو سړی وایي بزرګو د زمانې ډېر لوی بزرګو خو لیکن غریبو وایي د دغه زمانې یو لوی امیر سړی ډېر مالدار په ظاهر باندې په ملکانانو نوابانو خانانو کې شمار کېده وی هغه چې به روټۍ وخوړه نو درستخان به یې راغونډ که په هغې کې به د روټۍ ټوکړې پاتې شوي وي نو په ډیران باندې به یې وغورځولې نو دا بزرګ به راغی وی د هغه ډیران نه به یې د ډوډۍ ذرې او ټوکړې راغونډولې په هغې به یې ګزاره کولې او عبادت به یې کو دغه ځان له ټکانه صحیح کړې وه د ما محترمو دی به راته د ډیران نه به یې خوراک راوچتو او هغه به یې خوړه زما محترمو د امیر سړی دغه کوم چې دغه مالدارو دی وفات شو چې وفات شو ظاهره ده چې مالدارو ټوله زمانې په حرمت ارامیتوبونو زناکانو شرابو کې هر څه کې تیره کړی و الله پهچان یې نو کړی او سودا به په ډیران چې انسان په ډیران باندې رزق غورځوي د هغه نه به څه د خیر تمه وکړي جهنم او په قبر کې پې عذاب جاري شو چې اور پې بلېده دغه بزرګ د هغه رزق یې بند شو دا بزرګ به بیا ځنګلو ته ته پاڼې به یې خوړې حیا ورته د انسان نه خو سوال نشو کولی وایي څه زمانه پس دا بزرګ هم وفات شو بزرګ ورته ووی دا بزرګ ورته وی وایه ستا خو ما بخانه کړې ده ځکه دنیا کې ستا لږه عارضي زندګي وه تا د ډیرانونو نه خوراک راغونډ کړی دی او زه دې پې یاد کړی وایه څه ارزو دی وه وایي الله زما یوه ارزو وه ځکه جنت ته دننه کېږم ما سره به یو کس دننه کوي بس څوک به دننه کوم الله یو کس
ډوډۍ به په ډیران باندې غورځوله او د هغه رزق ما خوړلی دی او هغه ټوکړې ما په ډیران باندې راغونډې کړي دي او په هغې باندې ما الله الله کړي دي ته مې پې یاد کړې الله دغه کس دی الله ورته په هغه خو ما جهنم واجب کړی دی عذاب دی پې وایي الله که جنت ته ځم ځان سره به یې دننه کوم الله ورته ووایي تا زه داسې پرېښودی نه شم تا زه دنیا کې نه یم خفه کړی اوس ته زه نه خفه کوم وینیسه د لاس نه ځان سره جنت ته دننه کړه ما محترمه ټول علماء کرام فرمای وی الله په ټوکړو باندې چې ورته پته نو په ډیرانې غورځولې وي په یو بزرګ او الله والا باندې خوړلې وه نو قبر یې د جنت ته باغیچو نه باغیچه وګرځېده او د عذاب به م ورته نه میلاوېده که چېرته د دې نه په اخلاص یې په دغه عالم باندې روټۍ خوړلې وه زما محترم که مخکې نه دې په دسترخوان کېلولې دا کوم عذاب چې قبر کې چلېده الله ورته د جهنم د دغه نه کندو نه کنده جوړه کړې وه دا کنده به م نه جوړېده زما محترم دا کنده به نه جوړېده خو بیا معافي چې وشوه زما محترمو او جنت ته باغیچو نه باغیچه وګرځېده زما محترمو هغه په یو څو ټوکړو ذراتو باندې چې په ډیران باندې غورځوله او دا قبر تیاریو کې قسم دی بار بار خبره کوم زه چې درس له راځم فقط د یو شی دپاره دې کلي ته راځم بس یو سفر دی موږ ټول مسافرین یو زما محترمو په سفر روان یو پته نه لګېږي زما د سفر بالولدانا رحمت الله علیه یو مذوبو هارون رشید باچا یو پیره ټوکې به یې ورپسې کولې یو پیرې وله یوه چاړه یا یوه امسا ورکړه وی بالوله په مخ ته ځمکه کې چې د ځان نه درته څومره بېوقوف ښکاره شه دا چاړه هغله ورکړه دا مې تاله انعام کې درکړه دی ورته جواب کوي حضرت صحیح ده دی پسې چل خندا کوله چې ستا نه بېوقوف بل نشته ګرځې والله الله کې بل څه کسب دی نشته نو څه د دنیا په زندګۍ پوه نه شو ستا بس تش الله الله کې ومنډې وې بل څه کسب دی نشته نه د بچي شته نه د بچو له وخت ورکه نه د ښځې له وخت ورکه ټول وخت بس الله الله کې لیونی شوي وایي زمانه تېرېده هارون رشید باچا د مرګ په بستره باندې سملاست بیمار شو ځنکدنې و دا بالودانه وله راغې هغه چاړو امسې وله جیب کې راوړې ورته پوس تې کوي باچا ولې ورته وایي بالوله ډېر په سفر روان یم په اوږد سفر روان یم ښه بادشاه وایه که نه څونه خیمې او دغه دې مخکې لیږلي دي څونه اسونه او څونه وینځې او غلامان دې مخکې لیږلي څونه پروګرام دی وایه څونه راشن به ځان سره وړې هغه ورته یې بالولو پریشانه بېوقوفې زه په داسې سفر روان یم چې هلته نه زما وینځې چلیږي نه نوکران چلیږي نه چاکران چلیږي او عام سفر نه دی دغه سفر باندې چې زما دغه وشي دوباره پکې واپس نل نشته هغه چاړې وله رابار کوي ورته وایي چې باچا واله ستا نه بېوقوف په مخ ته ځمکه ماته نه ښکاره کېږي و ده ډېر حیران شو چې بالوله دا څه وې او که نه بادشاه تا نه تپوس کوم ته چې به د هفتې په سفر باندې تلې ځان نه به دې د میاشتو مخکې تیارې کړو غلامان اسونه خیمې تا به ځان نه د خوراک تیارې کړو څومره لښکر به دې مخکې ولېږه او په ابدي سفر چې د قیامت سفر د ته پې روانې وایه تا څه تیارې کړی دی په مخ ته ځمکه ماته ستا نه بېوقوف ښکاره نه شي چاړه مې ځکه درکړه زما محترم نو پته ولګېده چې هوښیار سړی هغه دی نبی علیه السلام فرمایي هوښیار بنده هغه دی چې هغه د ابدي چې کوم موته په سفر باندې روان یو دا مه وایه چې کور ته بړستنې له روان یم تا پته نه لګېږي چې ته به دغه بړستنې ته ورسېږې که تورو خاورو له به روانې قسم د مسافرین یو او دا مه وایې جي کور کې د ګازرو الوا پخه ده الوا به وخورم بړستن به په ځان نه ښکم خپلې ښځې بچو سره به مشغول شم تا نه تپوس کوم چې کله ته دا دعا ووایې چې اللهم باسمک اموتو و احیا الله ستا په نوم باندې مړ کېږم ستا په نوم باندې مړ کېږم او ته سملې تا دا تصور کړی دی چې واپس به راپاسم که نه دا تصور دی کړی دی دوباره به ستا صوبایي سترګې وغړېږي که نه ستا سترګې به لاندې په قبر کې غړېږي ستا سترګې به دنیا کې وغړېږي که په کنده کې به وغړېږي نو زما محترمو دې ته مه ګوره وخت تېرېږي دا مه وایه چې 2022 راغی کال به ښه شي نه دا 2022 راغی 2021 والا کال ستا د اعمالو ستا د زندګۍ نه قطع شو ستا زندګي کمه شوه مرګ ته د ژوند نږدې شو زما محترمو دا تصور وکړه الله دې موږ له په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي او خبره دې پورې کوم چې ابدي کومه زندګي ده د سفر کومه زندګي ده موږ باندې سفر را روان دی د هغې دپاره تیاری پکار دی حدیث ته غوږ کېدی نبی علیه السلام فرمایي انما القبر بېشکه دا قبر چې دی روضة باغیچه ده من ریاض الجنت د باغیچو د جنت نه او حفرة یا یوه کنده ده من حفر النار
د جهنم د کندو نه. واخر دعوانا کتاب خدای خپل دربار الهي کې قبول او منظور کړي. د دې درس په برکت باندې حاضر مجمع ته په نظر د رحمت شفقت الفتح او محبت خدای وګوري. الله ستا رضا له راغلي دي، ستا درد راغلي دي، ستا کور ته راغلي دي. خدای څه قسم مشکلات دي الله مشکلات په خپل دست قدرت ختم کړي. د چا څه قسم الله په زړونو کې د دې حاضر مجمع په زړونو کې څه قسم شرعي مقاصد دي الله د خپل در نه پوره کړي. په زړونو باندې الله ته قادر الله په زړونو باندې ته لیدونکي الله په زړونو کې څه قسم شرعي مقاصد او حاجتونه الله د خپل در نه پوره کړي. الله د چا کاروبارونه کمزوري خدای کاروبار کې भरपूर برکت واچي. الله د چا خدای رزق کمزور دی الله د رزق باران په د اسمان نه خدای وکي. الله سو قرضداري دی خدای قرضونه په خپل دست قدرت باندې ختم کړي. د قرض د عذاب نه خدای تمام امت محمدیه خدای اوساتي. د حاضر مجمع خدای ماشومان دی پکې وړو وړو کوکو باندې الله ستانوم علي الله په وړو خلو باندې الله ستانوم علي تا یادی تا ته پته د الله چې داسې مجلس د پرختو مجلسي الله دا ماشومان په مستقبل کې با عمل عالمان حافظان قاریان مفتیان ته خدای جوړ کا. د داخلي د پاره خدای سرمایه وګرځوا. کم چې نوجوانان دي د درس ته ازيري کړي دا د قیامت علامات دي الله د فتنې دور دی په دې دور کې ستا کور ته راغلي دي خدای دا نوجوانان د خپل ځان سره او په دین سره وابسته کا. کم چې په دا درس کې سپینګیري ناسي الله د سپینو ډکونه الله تعالی حیا در دي خدای د دې د برکتونو او عمر کې خدای برکت واچوا او د دې برکتونو په داخلي باندې قائم او دائم خدای اوساته. دا کتاب د دې مجمع د لپاره خصوصا د هغه خويندو مندو د لپاره چې دا درس په شوق سره اوري الله د اغي د لپاره د جنت ته دنه کېدو ټیکټ او سبب خدای وګرځوا. د دې کتاب په برکت باندې الله د حاضر مجمع د هر قسم آفات او بلیات او اتفاقی حوادث او تاڼو قچرو هسپتالونو نه بغزونو نه نفرتونو نه خدای اوساته او په وخت ځن کدنم دا کړي په جبر اولي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. یا حبیب سلام علیکا سلام